ښه ملګرو دا ډومبی کلام دی رمیز نادان را سره ناست دی او مسافر دی ته به کلام ډالۍ کړم وایي درد کې مې د مینې د خوږوالي اندازه کته درد کې مې د مینې د خوږوالي اندازه کته تا ته مې کتل خدا مې ځان کې حوصله کته صرف په دې ویره چې دا لاش د بزدلۍ نه وي صرف په دې ویره چې دا لاش د بزدلۍ نه وي خلکو مې په املا شکو او مور زما سینه کته صرف په دې ویره چې دا لاش د بزدلۍ نه وي خلکو مې په املا شکو او مور زما سینه کته دا په خپل خلوص زما باورو چې پیدا بشي ما چې د مونځ وختو میکده کې مصالحه کته دا په خپل خلوص زما باورو چې پیدا بشي ما چې د مونځ وختو میکده کې مصالحه کته تا ته مې کتل خو خفه نشي تا ته چا کتل تا ته مې کتل خو خفه نشي تا ته چا کتل ما خو ستا په حسن کې د خدای د نور جلوه کته دغه پارلیمنت دی دا ایوان دغه پارلیمنت دی د ایوان تقدس داسې وي دغه پارلیمنت دی د ایوان تقدس داسې وي دا ستاسو اجلاسو که دا ما چېرته ډرامه کته هسې د ټوپک په لاس د کلي نه راتاو شومه هسې د ټوپک په لاس د کلي نه راتاو شومه هسې مې دې ځان کې لږه ډېره دبدبه کته او تلو ته د جنت دومره اوږده دعا او دا یقین تلو ته د جنت دومره اوږده دعا او دا یقین زه ورته په پټو سترګو تلم او تا نقشه کته او نیت مې د مکې و خو بینکاک کې مې دمه وکړه نیت مې د مکې و خو بینکاک کې مې دمه وکړه دا مې لږ په ځان کې د ایمان مظاهره کته او ګوټ مې ځکه وکړو چې نقصان نه خبر شمه چلنګیال صاحب ګوټ مې ځکه وکړو چې نقصان نه خبر شمه ولې دا حرام دي ما په دې غرض نشه کته اوس خو منظر پیژني غرمه نو مازدیګر وځي زه چې لیونی وم نه مې ورځ او نه مې شپه کته